د خلکو نه لرې کیدم، نه مې شور خوښېده، نه مې د چا مجلس، او نه مې هغه خنداګانې چې یو وخت به مې زړه خوشحالل. خلک به راغلل، خبرې به یې کلې، خو زه به یوازې په خاموشي کې ناستم، لکه زما ځن په بلې دنیا کې وي او حقیقت هم همداسې و. زه د خلکو نه لرې شوی یم، خو د یادونو سره نور هم ژدې شوی یم. ستا خبرې، ستا د سترګو هغه ارام هېره شپه بیا زما مخې ته راتلل، لکه وخت شاته ګرځېدلی وي. ما هڅه وکړه چې ځان بوخته وساتم، د خلکو سره وخت تیر کړم، خو هر شور به بالا خرمه بیر خاموشې ته راوستم. ځکه ځینې دردونه یوازې په تنهایي کې ژوند کوې. شپه چې به راغله به د خپلې کوټې په یاره کې ناستم، لکه زاړه سندرې ورو ورو زما ځون کې غږېدې. خلک به فکر کاوه چې زه بدل شوی یم، خو هغوی نه پوهېدل چې یو مات عاشق له خلکه درد نختي. ما د ښار ګڼه خپل درد نختي، ما د ښار ګڼې لارې پرېښودې، او د خپل زړه خاموشو کوڅو ته لاړم، چېرته چې یوازې ستا یادونه اوسېږي. کله کله به مې ستا زړه مې سجونه ولوستل، ستا تصویرونه به مې وکتل، ناز به مې وکړ، لکه لا هم ته زما د ژوند برخه یې. خو حقیقت تل په خاموشۍ کې زما مخې ته ولاړو، او زه هماغ سې پاتې شوم، له خلکو نه لرې، له یادونو سره نژدې، او له داسې مینې سره چې پای یې یوازې تنهایي وه.